بسم الله الرحمن الرحیم ز ملک جهانگیر د ایم بی گرین پراپرٹی زون تمام پاکستانو ته ملګرو ته د څوارلسم اګست د ایشین ازادۍ مبارکي ورکوم او دعا ده چې زموږ ملک چې کوم دی دین دوګنی او راجوګنی ترقی کوي او الله پاک دې زموږ ملک چې کوم دی اکنامک لحاظ سره اوچت کړي چې دې سره سره چې کوم دی زموږ غریب طبقه هغې ته خیر ورورسي او الله پاک دې همیشه زموږ ملک قائم و دائم ساتي او الله پاک دې زموږ ملک چې کوم دی په ترقی یافته ملکونو کې چې کوم دی دا ودري او په آخره کې زه بیا چې کوم دی د زړه د کومې نه تمام اهل پاکستان ته دې ته چې کوم دی د څوارلسم اګست د جشن ازادۍ مبارکي ورکوم. والسلام.